دادن وسیدی دالک نوم دے جان شمشیر او دا جنے نوم دے روزی شمشیر تنگریزان پشان نمونے والی خیدی دا چرتوں دا دا میں شمشیر علا کبری صفائی کولا دا بالا خلان دے پراتو دا با دا غنی دا با دا چا بل چای مڑی وہی موری سنگا با دا بل چاوی دا گورا کنا خط لفا فم ورسر پرتارا گورا مچے دے کسی لکلی گتا مسٹر شمشیر Please come early as the children are eagerly awaiting you, Mrs. Shamsher. That's why. That's why, when you come to the house, you're very scared. No sugar, no sushi. Mori, you're very scared. Yes, that's the truth. I want to tell you that Shamsher is going to be in the village. But I don't want to. Mommy, that's my father. اس وایا اس دا سدا جس دا خبر چاہتا ہو نا کہ گوری بیا بدے رور تا سو کرشتہ نہ ور گئی برکتیا تو دل سکے بی بی جی مائی وچ نن بس پخو کے خیری زما دا سر پوخ کا اوے تم ورا تجتا اس ندی اوری دلی مائی اس ندی اوری دلی بی بی جی اس ہم نا اسی روپے گل ما چدی مشر خان من صدا پار را غستیو یرا کچ ما چوگی عظیم پا بیگا و پسا ما پوئی نیما خوبیل چیز ضروری خبرہ می دنو آو تو خی یادو لی چی خام خان دی رہا ہوشی آگا دیرا خو خان کینے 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 پسا پسا کینے کینے سنگی خیو خیو جی خیو خان دی خیو ما تاسو ټول یو خاص خبر لرا غوښتي څه خبره ده خان جی دا زمون سره کورنۍ خبره ده کورنۍ خبره ده بیا خو کورنۍ خبره دم او نم ده اورسید دا به ودونو کوېدونو خبرې نه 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 دا به د ټلیفون ګیس یا د بجلی بلونو خبرې دا به د وړو چینو یا د ګوړې خبرې نه خان جی زه وایم دا به د انډې کټوې او د ټیپرو خبرې بالکل نه یاره زما په خیال دا به د غنمو جوارو یا د کنو خبرې نو اډو نه بالکل غلط تاسو ټول په غلطې تاسو دا قصې په خوا کې می تیر شوی خیر دی تاسو بیا پیسو چوکې خان جی نو په خپل راته وایا کنه موږ خو دې ورپسې جابای کا ما کو سکیګا ما کو سکیګا داسی چلے چې زما په کور کې دو پاټه جوړ شوې یو د شمشیر خان پارٹی او بل د زړور خان پارٹی او دوار نیوی نیوی موټر غواړي نو واخلې ولا کنه خان جی د موټر د نخ نه خبرې موټر خو یوازې نه دی پیٹرول ڈیزل سی این جی او دا پاس پی دا مستریانو خرچی سیوا زو خو تیخت تا تیار شو نا تخت بنا تیخت گوری دا کمزوری سڑی کار دے ماوی چی خانجی لدا سی مشورہ ورکے چی دا گاڑو خرچم پی کمرا شی خانانم خپن شی زلور خان و شمشیر خان در تا یادوم کنا رشتیاوی رشتیاوی تاسو بخپل سو زیان تا بنا گوری اے زما گچ تا بگوری پوشوی خان جی داسې وکړئ که نه چې دواړو له ښه ښایسته خرګاډي ووالې نو نه د ډیزلو چا شته او نه د پیټرولو ګیا به د خپل پټي نه همدغه خرګاډي کې روړي او دا خرکوچي به یې خوري که زما منې خان جی که نه نو بس والا والا ښه نه دی بس دوه درې کاله به یې د مصریانو نه هم خلاصې او ښې ډېرې روپۍ به همدله ګټي زه به ورسره کلینډر شم او هر ماښام به دله ډکه ټوکرۍ روپۍ را رسوم که څنګه روپۍ ګلمه خرچی خبر برات نہ
زه خو يم داسې کار وکړ خنجي د کباړ نه باغ سړی بیرنګونه نه زاړه هغه بیرنګونه براوړو او داغه نه به چې کم دی دغه جوړ کو دا هغه دکی ولا گاډي سي اب جوړ کو یو گاډي کې به شمشیر خان نه کیو بلکې و چې کم دی نو زړاور خان کینی او یو بکچ ماچورا کېږي به قربان بيخي د خرچې نه خلاص شي دی ته وای بچتی دی ته وای زنده باد زنده باد برکتیا لاشا او خسته چې تیارې کته ګړې پوښښ کرا خو کسانو شمارون به ډیره خیر خان جی ما یو خبر کولی جی مې د کچماچو پکې چه کوم غوي دا مې سوي کچماچو پکې شمار کما اشمار کا خو هغه وړه پیاله ولا را واخلع خدي خان سمادي پټو ته شمشیر خان واده زما غټ ترمانو ما یې پکې خډیر غړې کوم نو غړې کړه ته د غډا نه چا باندې کړې هڅه غړې شم برنا حق ممی پګه ما خوشاله کې غړې شم ها او نازو دام خوې غډا خو د ډېرې خوشاله نه خوي خو بیا د شمشیر خان دراتلو خوشاله خو نیم ګړې خوشاله وي دا بیا هم سر نه جوړه کړې دي سب سره دا بازرو تا ته ما حال دا ویلو نه دي او خبره دا کول نه دا تلې څه خبره دا بیا ته تر دې غړو ته بیا ډولې دي کبل څه خرچه نه کړې دا نه بابا جانا نه خرچي خبره نه دا دا واده خبره ده ته واده خبره ده ګوره بدره کته واده د کوېتر خبره ای کنه نو دا کانه اخیری پور ختمه دو او پو پوساړه کې دو پر ما سره د خرچي خبره نه کې بابا جانا ته خرچي خبره نه کنه دا بل خبره ده عجيبه خبره ده دا واده خبره ده به خرچي خبره ده څه خبره ده ممی ته ورته وای کنه ته ورته وای ممی ته ورته وای کنه ته ورته وای زما د زور نشته دا څه فوټبال مې نه جوړ کړ چې یو پر ته می اولی رونی هل را ته چې څه شوی دي شمشیر په ولایت کې واده کړی دی واده هې واده کړی دی دا چاوي ها دا د ثبوت او خی ورته دا ثبوت یو یې زوی دی او بلې لور شمشیر منی او سوی هغه وای چې هغه واده زما مجبوری وا هلته د پاتې کېدو لپاره ضروری وا وی تاسو مې زکه حل لوي چې نه تاسو راتلې شوي نه ما را وختې شوي او صرف خبرې دی شوي نه پکې ډوله او نه پکې ډوډه خو یو ساده وادو لکه چې زم په وطن کې دی یو کونډي وادي اوس پوه شم د بټک د وادر خرچي بچ کې دو په خیال دا وادل تکړې دی زم چې خې کړې سنه خې کړې دی بابا جانا شمشیر خان سره ته په خپل خبرو کې چې یا انګريز خزا دل تر ورا او یې پریرا او ونه زولوري دا انګريزانو شر ولي په سر اخلي زم ما خدا ټوټه دي مچې تا ته تا په بل مقدمو کې ټول شي وګور نازو او دې قتل اله ستا د پلار د رضا کار کړې دی او اني ونه بدره خوشاله کې نه چې سوي دي ګټي او خپل خزا وبشي ساتي او اے دبنې دې خبر کما د واده رقت چینم به خمه شو زبرکت خان ته دا زی جاړو کا زبر چه پخې کم ته وولي چه پخې ته ملمه یې کنه وی کور زما دې زب چم په خو موزه بم جارو کوم ته خو دل ته نو سی کنه بابا جان سره حضور سم کنه خزستا کور دې خو ته نیم باچا یې نو زب چم پخې کما حضور بم جارو کوم السلام علیکم ماما جی وعلیکم سلام ګل غټې لورې ستړې مشي ته ګوره دې برکت خان ماته کتابونه را واپس کړ وې زه سبق نه وین یا لکه برکت یې ادا ولی ته خپل قسمت ولی په لته وې دا جی تله ته یادې زه خو هم کنه چې دې دیوال سره ول دا سر او جنگوم چې دا کا پره دو ځای شي دا ته سوګ یا دې برکت یې دا خپل قسمت یادوم دا جی ماما جی دا ته پوښتو کا چې اخیر ماته د کتابونه ولی واپس کړل دا جی ورته وای چې دا ته نور سبق ضرورت نشته ورې درته نشته کم بختا ته سبق نه ویلو په وجه خو لګی ته کار یې کړی دا جی دا سبق ضرورت راته شته سارو نه ما خو د دې په کتابونو کې زه نور سبق نه ویم بس ماما جی دا ته پوښتو کا چې اخر دې مره په څه خفره دا جی ورته وای چې بس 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 ته دا جی دې نور د سر زور نشته دی ګل غټې لورې دې د متبر خان نو کار دې د متبرې خبرې کوي په خپل کې خبرې کوي ما نه په قلار شي ها خزه نیم باچا ته ورته وایا یا زبس پرېدا مې وایا ورته ونه مې وایا ورته دا په خپل گریوان کې لګو ګورا چې ته مور دې د متبر خان کر ولیت لې او سلت لې برکت خان ولې تا ته پته نشته چې نازو زما ملګری ده او دا غیر اور شمشیر خان د ولایت نه راغلو دا غوم برکې لته یو کنه بدم کړي وایا کنه د کم شمشیر خان ایا وخزه چې په ولایت کې داسته ده او بل دل ته کول غواړي نه دې نه زنه خبر او نه مې سره کار شته بس ټیک ته زما خو صرف تا خبرولو زکه چې بد ورځ مې باندې شي پیرزو د دې مې را باندې ډیره ډیره شکریا زه تان میفتم او په خپل سوځان ډیره خپويګم یا کول غوټه چې کو به د سکلي وکنه زنیم بچا دا چې راوړ مونږ به اوسکو زه یو پیاله چې خو بچت شو برکت خانه دا دې خو وی وی دا مې سوي ولې ورخانه دا غې خولانه څه خبرې دی وکنه کله کله راته بسکال کی خو کشمچو ټول خرچه خرچه ده
کله راته وی د 500 زیرو راته وکا او کله د زرو اهلو خان جی د چرچو سره خرچی شته کنه د واده خیال مې دی وسره چې دا واز دومره خوب دی نو چې خولي به سمروي چې د ملاقات په سنگو شکش ماچو دا کار به زمانه ونشي ولی چې د سر خطر را پاتې زره دریابته ورګټ کړم او تر ته په غاړه کې نستری او تماشه مې کې زړه ورخانه زما خدا خیالو چې طالب لامبو درځي خو زه څه خبرم رښتیا زړه ورخانه چې د بلې نه دې خبر کم د څه نه بلار د لسی کل اخلي خبرم خبرم برکت را ته ټوله لویلې اسی خان جی ته خو په پسې کل سور شي او روان بشي خدا مو قربان به در پسې پیدل نه وای وو کا نه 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 زه پسې کل سکم کو پلان مې نه لاخلي خو نوې گاډي به را لاخلي ګینه نه دی اخلي اسی زه په دې یریږم چې شمشیر خان له مور نوې موټر وانخلي مور بوله پس اخلي ټولې پیسې خو مې د بابا جان په قبضه کې دي ولی شمشیر خان سره پیسې نشته سو اخه خو صرف ځان رسول دي او په لګ ډیر ور سره وي ناغم د واپسې د ترو د پاره ولی واپس ولی ته جوړی داتی په وکیو دي شمشیر خان په ولایت کې وعده کړی دي ام دی انګریزي سره اوې دو بچی هم دي داسوي دا ټول خبر ماته برکتی کړی وي او ماته ته وي ترونه کوزول غواړي او پل پل تا با چول غواړي یلګا دا ځان سره سکور ګور جوړ کړی دي خان جی ستاده فیدی خبره مې کوله زما ته فیدی خبره اغه څنګه ویم درته ویم درته خو خان جی یره کج مچو ویم ډیر وان شيخه خوري ته ولي خفه ما خو تاسو له خپل مجبوري خولې و زهل ته یو ورته نشم پاتې کېدی کچره ما دا واده نه وکړي خو د شمشیره خو زمونږ د ارمانونو مرې د خفه کړي دا تاسو د ارمانونو حل ما سره شته ته حل دویم واده د چا سره د ګل غټه سره دا چیرې نشي کېږي ها ولي ګوره ګلګټه زما ملګری ده زما ډیره خوخه ده نو خوخه ده نه ده چې ستا خوخه او زما خوخه د ټولو په خوخه دې کور ته راشي بالکل نه زه خپل ملګری د خپل خوشاله لپاره د بنی اورته نشم ګرځولې ها څه چې په دغه ور کې سودم اخه خیر دی ټیک ده کچره ته مې ګلګټه نشه راځه غولې نو بیا زما لار باندې نيسه ولې ته بچر دتي سبا واپس زم نه نه شمشیره زمونږ په ډیرو دواګانو ته واپس راغلی ته بچر دم نه زه ښا نو بیا ته ممی بغل غټه کر ورځه اے متبر خانه یو خبره مې درته کوله بغوګه خو چې د خرچی خبره پکې نه وي اوهو یو خور وخت د خرچی په چکر کې ګرځي د دې چکر نه روزه اے دادې دغه وته اوس راته وا سړي ما در سره شمشیر خبره کوله شمشیر څه خبره واده غواړي واده واده غواړي هغه واده کړی دی کنه دلته دلته روپے ګل کرا ګل غټه سره ا دل اجنه خو خکړی دا کنه دا جنې دل تزیرا زینا زولا شمشیر لیدل دا ورا پتر دا هر ستیم خو دا انګریزان سره جګړې نه ما دا شمشیر مالا ونی شر ګوري دې کې دا شر څه خبره ده او بیا به خزی له سپت لګي چې موږ غل دویم واده کوو ا بدر استوري هر مې استوري دا دنیا د ګډ ګډ هر دا استوري وای تاسو وې خیر دې زو نازو به بوزه وو او د شپې په تور تیارې کې به یې کر ورشو دې خمې خپل به وای کو خو ته موږ له اجازه تراکا اجازه ته هو زماله توای خیر لو ورزما چې زه قدا انګریزي ګور اجازه تو اخلم دا غیر د اجازه ته غستو ضرورت ته وساده بدرې وساده بدرې ګورا کزنانه د ور کوټي ولې تی کدلوي ولې ګورا پزان بن نه منی ولې راته به کوسه کې ټینکو نه اوتره ټینکو نه خخ تاسو که چغیله اجازه ورکا خو موږ له اجازه تراکا چې سبا ورکر د شپې ورشو اجازه ته خو احتیاط تل ځان سره وسله یو سي وسله هغه د سده پاره خپل حفاظت ته پاره ته موږ له فکر شه ها زو خرچه شو نرشه ودشه ودشه یستاسو ارسوکه زمغه نارینه کور کې نشه موږ ته ونه شلره کوله موږ څوک
پټ کړی خو لا رڼا ما خون دی او تاسو ملا سی وې ستړي مشې دا خو سر بدر جمال او لاغلا زما ناکام دی مجبوری دا زما نه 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 دلته خو ستوري دی خوري لازم تاسو کېنی او کنه شپه ده ستوري خو بخکاری انا ګلغټه ویله چیر وټه نه ګلغټه هر څه مونږ دی اسم نه خوري د شپې زکه راغلی ما وی چې چاته پته ونه لګي چې مونږ د څه د پاره دلته راځو وای پته دې ورته ولګي کنه نه تاسو غلې نه مونږ خو هغه خبره څه ده خبره دا ده چې د شمشیر خان بچی د پاره نه ګلغټه غواړم ګلغټه شمشیر خان لا پلارې وی چې دوستي خو دوستي ده دا دوستی په رښتې کې بدل شي نو ډېر خوند به وکړي دوستی رشته انسان څومره خود غرضه دی د خپل غرض دپاره خپلې زنانه پردو کورونو ته په تورو شپو کې لېږي ګلغټې دا خو زما خپل کور دی کنه او ته خو بیا زما ملګری زما سهیلې ډېره خوږې خو افسوس نازو چې تا د دې رښتې هېڅ قدر ونه کړو ولې تا ته پته نشته چې شمشیر خان دې په ولایت کې بل واده کړی دی ښځې دا بچی دی هغې به خپل کار کوي هغه اوس خپل بلک ته راغلی دی او مونږ ورنه بل واده کول غواړو او دا هغې ښځه به څه کېږي بس هغه به پاتې شي هغه به پاتې شي او ولې به پاتې شي ولې هغه زنانه نه ده هغې سره د همیشه اوسېدو لپاره زوی نکاح نه ده کړی نازو لږ ساعت دپاره سوچ وکړه که چېرې ته د هغې په ځای وې نو ستا به څه حال و نن چې شمشیر خان هغه انګرېزه پرېښودی شي که نه نو سبا ما هم پرېښودی شي نازو بچې دې برکتي کې خو بغلا نه وي نه ممی هغه لې نه ورکوي هغه غریبانان دي دا موږ ته یې ولې انکار وکړو نیت خو یې راته وده مور خو چې کله شمشیر د واده نه خبر شو که نه نو اراده یې بدله کړه ستا خبره ټیک ده که موږ ته یې نیت نه وي نو موږ کره مبارکۍ ته بیا نه راتلله څنګه دوره مو کامیابه شوه که نه شمشیره بچې خبرې خوند ونه کړ ولې انکار یې درته وکړو شمشیر خانه پته نشه چې ستا د ولایت د واده نه چا خبر کړی دي چا خبر کړی دي چا به خبر کړي خو برکتي به خبر کړي که نه دا خبرې ټولې د ده په مخ کې شوې بله دا چې ګلغټۍ د هغه د ماما لور ده د روپۍ ګلو دا خبره ده والکه خبره خو مې پوره واوره که نه والکه دا ضرورت ولې ولایت خان ما څه کړي دي د دې کور رزه کوم خوري او د کور خبرې هم برته وباسي ما ورته پرېږدم ممي چې ده ته خبرې وښیم ما ته خبرې مه ښایې ښه زه څه توتي نه یم چې ما ته خبرې ښې وای دا مې څه وي ټول کلی دې راباندې خبر کړو چې شمشیر په ولایت کې واده کړی دی حرام شه که ما چا ته مې ویلي بس صرف ګلغټۍ ته مې ویلي وای دا مې څه وي نور د یو منټ هم په دې کور کې نه غواړم زه مشر خان دلته بر کړی مشر خان به مې وباسي د نو کرې ده دې ته ما به سترګو خوله لګي ښه ورته وایي چې خپله مخه کوي برکتانه ته دلته لاړ شه ښه خپل کور ته لاړ شه مه جوړه زه خانجی ویم چې دا خپل مازغه جنګومه او جنګومه نو د برکتي په شان خوشګفتار تابېدار پوهه او هوښیار بنده به بل پیدا نه کړي منم بالکل دې منم دا ټولې خبرې دې رښتیا دي برکتي به داسې خواږه او ترسکون خوراکونه پخول چې بنده به ورسره ګوتې چچري زه خانجی خوراک په احتیاط پکار دی ممتقي خوراکونه خو دې بابي د بلډ پرېشر مریضه کا خانجی اورېدلې مې چې دا اس د سورلې سره بلډ پرېشر کمیږي ویم که ستاسو هغه شنه اسپه وي هغه د بابا د وختو نو اوس به په کار راغلی وه دا ترې په کومه کوڅه سر شوې مړه د اسپلي د هر چا د وس کار نه دی پوه شوې ولې ولې دا اسپه ماتې څله لا نه کار ګورې ویم خانجي زما خو په تام شک دی ستا به ټیک برک پیشر وي ته غړ شوې که نه دا تېره خوله راباسله خوځي دې دېره خو زه ډاکټر ته لاس نه ښیم لاس مې ورته خوله نه دی او هغه پې د بلډ پرېشر ټاپه لګولې نه ده سلام علیکم خانجي وعلیکم السلام اسی خانجي ما وی کنه چې برکتی به د شمشیر خان نه مافي غواړي تین په هیرو باقي روزګار پکې نه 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 روپیا ګولا یوازې ته هغه خپه نه دی زم ته خپم په څه خبره خانجي دا په ناول کې دومره مرچ کې چولو چې زما به خلاص زوله ما ستاد وجو ته غږ نه دی کړی روپیا ګول ما ته دې بیا دلته نوکر ورغواړې زه خو به کوي که نه ما
ماما جی تو چار سوے کا نا خوزل تنورا بیزتی نہ کوما وہی دامی سوے زدل تنورا نوکری نہ کوما زمان دا دریو میاش تو حساب پاتی دے یو نیم من گوڑا دا پینزہ دڑے میاش پہ حساب باندے او درے من اوڑو دا یو من اوڑو میاش پہ حساب باندے تو دا حساب منی خان جی منم بالکل منم خو یو خبر دا سی خبر دا خان جی خبر دا را چی دل دا سمر چیا ڈوڑے خوڑنی دا کنا آپا تیزا کٹ کوما چسی را اوڑی دا او قسم وار اوڑی دا حساب بیبا کشو جی آو جی ولی دا نمبر دے کنا آپ کے مطلوبہ نمبر سے رابطہ ممکن نہیں ماں بہت خدن ہوتارا خیال ساتھ